او د دوکانم مخ ته ولاړه وه نن ما وی چې دا پلسټیکي جینۍ ده ښه ده چې لاس مې پرې وهلی نه دی خلکو یې ډېرې بلاګانې شته دي ما وی بالا خو ما لیدلې نه ده چا وی واده وکړه نو وبه یې ګورې محفل ډېر سنجیده شوی ده لیونې رنګ بدلول غواړو نو زه یو مزاحیه کتې باندې صادق خدیجه صاحب را غواړم چې محفل رنګ لیونې بدل کړي ای چې نوکر خیر ده که افسر کره اوسیږي نوکر خیر ده که افسر کره اوسیږي افسر نه ده چې نوکر کره اوسیږي او ښځه ډېره که خوږه شي دومره هم نه چې سړی دې پسې سخر کره اوسیږي صادق خدیجه صاحب ته خواست کوم چې راشي تاسو ته خپل کلام پیش کړي صادق خدیجه صاحب چې کوم سړی ګورې بازار کې به وي چې کوم سړی ګورې بازار کې به وي که خپل پردی ګورې بازار کې به وي اوس پسې غرونه دشتې ما لټوه چې لیونی ګورې بازار کې به وي څو شعرونه دي څه څو ایګوګانې چې خلکو یې ډېرې بلاګانې شته دي ما وی بالا خو ما لیدلې نه ده چا وی واده وکړه نو وبه یې ګورې خلکو یې ډېرې بلاګانې شته دي ما وی بالا خو ما لیدلې نه ده چا وی واده وکړه نو وبه یې ګورې برګي مرض د لاسه سپینه شولې ګنې یومن پوډر د لګو د مخ اوس تور تپکو ته چونا ورکوه او سیر ټماټر به کور ته وړلی نه شي ستوري اسمان نه مشوکو ته راوړي د شاعرانو حیثیت پیژنمه او ما وی چې وروره کور نه ولې تختې هغه وی کور نه د ما ویره وشوه مور او په ښځه مې پیریان راغلي او د دوکانم مخ ته ولاړه وه نن ما وی چې دا پلسټیکي جینۍ ده ښه ده چې لاس مې پرې وهلی نه دی او د دوکانم مخ ته ولاړه وه نن ما وی چې دا پلسټیکي جینۍ ده ښه ده چې لاس مې پرې وهلی نه دی او تورې بورکې د خدای ودانې لري پکې زاړه ښځه هم ځوان ښکاري د سړي خوله ورته اوبه اوبه شي او دا یو غزل دی سنجیده غوندې دی څومره هوښیار دی د نسوارو چونډۍ مانه غواړي څومره هوښیار دی د نسوارو چونډۍ مانه غواړي ډېر زیات مالدار دی د نسوارو چونډۍ مانه غواړي او ډېر خلک ناست دي مجال شته که چاته غږ هم وکړي زما خو یار دی د نسوارو چونډۍ مانه غواړي او هر خواته ګوره د نسوارو دوکانونه ډک دي کوهاټ بازار دی د نسوارو چونډۍ مانه غواړي او ټول نسواریان ورنه روان شول دا ترې پاتې شولو ما ته ایثار دی د نسوارو چونډۍ مانه غواړي او صادقه ته خو ورته ګوره عجیبه خلک دي چې کوم یو خوار دی د نسوارو چونډۍ مانه غواړي او یو وړوکی غوندې غزل دی د سنجیده یې هر وخت منزل نه لرې په مزل کې پاتې کېږم مصره یم د مینې په غزل کې پاتې کېږم هر وخت منزل نه لرې په مزل کې پاتې کېږم مصره یم د مینې په غزل کې پاتې کېږم او د ګېډې د ډوډۍ د لاسه څه وکم ملګرو جونګړه مه پرېښې ده ماحل کې پاتې کېږم او زما په دې لیدو د اداګانې ټولې لاړې زما په دې لیدو د اداګانې ټولې لاړې ویښته یم د زوال د ستا وربل کې پاتې کېږم او که سپږه رانه جوړه شي یاره ښه به نه وي چې ستا د تورو زلفو په ځنګل کې پاتې کېږم